روژه مبارک دی مسلمان دا رمضان مبارک سلوی احسان دی لسبحان دا رمضان مبارک. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. ثم أما بعد ده پیغام تلویزیون محترم و کتونکو د دې پښلمی پروگرام کې یو ځل بیا ستاسو ته حاضرېږو او په دې پروگرام کې به ان شاء الله منګو تاسو د شیخ صاحب احسان الله ساجد نه د روجې مهم مسائل او احکام واورو ان شاء الله او په دې باندې ور سره مدرسه او مباحثه کوو ترڅو لیدونکو هم ترنه مستفید شي او موږ به ترنه هم استفاده وکړو. نو مولانا صاحب زموږ سره په استودیو کې دي. اول مولانا صاحب ته هر کله ویو، بیا تاسو ټول لیدونکو ته هر کله ویو. نو مولانا صاحب محترم، د روژې چې کوم مهم فضایل دي که هغه کې راته یو څه خبرې وکړئ چې ترنه استفاده وکړو. الله تعالی به تاسو ته اجر درکړي او موږ ته فایده حاصله شي. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الأمين. أما بعد، يقينا دا رمضان مبارك مياشت دا أو طول مسلمان بدي مياشت كي روجينسي. نو دا دي بابسا يوسو مختصر أحاديث دا فزائل الصوم أو دا روجين مبارك وبيانو. بدي باب كدير أحاديث راغد دي أو رسول الله صلى الله عليه وسلم دا دي روژې ډېر عظیم فضایل بیان کړي دي مختلفو احادیثو کې. د ابو هریره رضی الله عنه حدیث دی چې رسول الله صلی الله علیه وسلم وفرمایله چې کل عمل ابن آدم له الا الصوم فانه لی وانا اجزی به. والله رب العالمین فرمایي چې د انسان ټول اعمال هغه د ده دپاره دي، مګر روژه د خاص ما دپاره دي، او د دې ثواب او اجر به زور کوم. او دغسې دا د صحیح بخاري الفاظ دي. په صحیح مسلم کې د ابو هريره رضی الله عنه دا روایت په دې الفاظو باندې ذکر دي چې كل عمل ابن آدم يضاعف له الحسنة بعشر امثالها الى 700 ضعف. وي د انسان هر نیکي چې ده د هغه بدله الله رب العالمين په څو چنده باندې ورکوي، در لسو پورې، در اوو سو چندو پورې داغه ثواب او اجر د ته ملاویش. مگر د روژې نه علاوه نور عبادات او د روژې په باره کې الله رب العالمین داغه ثواب او اجر نه دی معلوم کړی، بلکې د دې د انسان و اخلاص ته، د ده و عمل ته، د ده و دې روژې ته ګوري چې دا په څومره ښه طریقه باندې نیسي او ادا کوي، نو داغه مطابق ده ته ثواب او اجر ورکوي. او په دغه حدیث کې رسول الله صلی الله علیه وسلم د روژې او بل عظیم فضیلت هم بیانوي. فرمایي چې للصائم فرحتان، د روژاتي دپاره دوې خوشحالیانې دي. اوله خوشحالي چې کوم وخت دی روژه ماتوي، نو په دې وخت باندې انسان ته خوشحالي محسوسیږي، ځکه ټوله ورځ هغه د مشقت سره، د لوږې او د تږې سره تیره کړې. او دغسې بله خوشحالي به هغه وخت انسان ته حاصلیږي کوم وخت چې انسان د الله رب العالمین سره ملاقات کوي، نو دا یو ډېر عظیمه خوشحالي ده. دغسې د روژې په باب کې، د دې د فضایلو په باب کې نور هم احادیث راغلي دي. سهل بن سعد رضی الله عنه حدیث دی، دی فرمایي چې رسول الله صلی الله علیه وسلم وفرمایله چې ان فی الجنة بابا یقال له الریان. په جن د جنت په ډېرې دروازې، او په دې دروازو کې به یوه دروازه د هغه نوم ریان، او دا دروازه به د هغه انسانانو دپاره مختصه وي، خاص به وي چې هغو ښه روژې نیولې دي. دا به ویل کېږي چې این الصائمون، هغه روژاتي انسانان چیرې دي، صائمین چیرې دي. نو دوی به په دې دروازه باندې داخلېږي و جنت، او دغه بعد به دا دروازه بندیږي، او د دې دروازې سره یو انسان بل نسي داخلېدلی. الله تعالی روژتیانو ته خاص کړی، خاص کړی، ځکه دا عبادت داسې عظیم عبادت دی چې دا عبادت یو انسان په صحیح انداز باندې ادا کړي، نو دا مستحق دی د جنت، دا انسان در جنت ته پر رسي. دغسې د ابو سعید الخدري رضی الله عنه یو بل حدیث دی، صحیح بخاري صحیح مسلم کې موجود دی. رسول الله صلی الله علیه وسلم وفرمایل
ما من عبد يصوم يوما في سبيل الله ويو انسان د الله د بار الرجل ننسي مگر د دي ببدلك الله رب العالمين بعد الله وجهه عن النار 70 خريفا مگر د دي وي روجي ببدلك الله رب العالمين دي د جهنم س او يا كالا لركي دا كم روجي ببارك د حديث دا النفل روجي ببارك نو دا بد فرزي روجي بصح سيتي س مقام بيد دي د الله رب العالمين بنيز باندي دا بس يو بل مختصر حديث ذكر كوم بدي باب كي احاديث خدير زيادتي فاغكي رسول الله صلى الله عليه وسلم فرمايتي اذا جاء رمضان فتحت ابواب الجنه وغلقت ابواب النار وسفدت الشياطين ويكم وقت دا رمضان المبارك مياشترى داخل سي نود الله رب العالمين دخبل جنة دروازي خلاصي او دا جهنم دروازي بندي مطلب ده الله رب العالمين ده رحمة دروازي خلاصيش او ده غزب او ده غسي اغاية كمير جي مياشتكي او ده غسي كم غرشي تانان چي ده اغم ترلكي جي بندي جي ده ده پاره چي ده انسانان توسوسي نور واچي او ده عبادت ده پاره فارغه سي نو انسان چي کم وقت ده روجه نسي او ده فضائل ده پا ذهن کی نو بیا به دی کوشش دا کوي چې دا کومه روژه زه نیسم دا په ښه انداز باندې په صحیح طریقه باندې او په دې کې زه یوازې د خوراک او د څښاک سره روژه نسم بلکې د الله د هر نافرمانۍ سره زما روژه سي او دغه سره زه دې نسم. بالکل مولانا صاحب محترم د روژې فضایل خو ډېر زیات دي او ډېر خوند هم کوي چې تاسو فضایل بیانوئ خو خبره ده چې که روژه راته لنډ تعریف کوي چې روژه څه ته ویل کېږي روژه تر څو مونږ یې وپېژنو چې لکه کوم قسم شیونه ځان بندول پکار دي څه د روژې لنډ تعریف علما کرام فرمایي چې الصیام فی اللغه الامساک مطلب امساک مطلب دا چې خپل ځان بندول د سسه په د خوراک سه د څښاک سه د مفطرات د هر هغه شی چې په هغه باندې د انسان روژه ماتیږي د دې لپاره کوم وخت دی د سهار د اذان سره د ماښام د اذان پورې په دې دوران کې انسان به د خوراک او د څښاک او دغه سې د ټول مفطرات ځان بندولو ته دې ته روژه ویل کېږي د لنډ تعریف د روژه د مقصد ځان بندول د هغه څه نه چې هغه روژه ماتی د سهار د اذان نه یا سهار را ختم نه تر د نور پرې وتلو ماښام اذان پورې رمضان خو دغه لنډ تعریف شو مولانا صاحب حکم څه دی د رمضان د میاشتې روژې نیولو که په دې راته لنډ د دلیل سره یو څه خبرې وکړئ نو د روژې حکم چې دی دا د اسلام په 5 ارکانو کې یو رکن دی د اسلام چې کوم عمارت دی او د دې چې کوم بلډینګ دی هغه پر 5 ستونو باندې ولاړ دی په دې ستونو کې یو ستون هغه روژه ده صیام او د رمضان مبارک روژې دي او په دې باب کې د عبدالله ابن عمر رضی الله عنه مشهور حدیث دی چې رسول الله صلی الله علیه وسلم وفرمایل چې بنی الاسلام علی 5 د اسلام بنا هغه پر 5 شانو باندې سوی دی او په دې شانو کې بیا رسول الله صلی الله علیه وسلم د روژې ذکر مو کوي دغسې په سورت بقره کې الله رب العالمین صریحا امر کړی دی فرمایي چې یا ایها الذین آمنوا کتب علیکم الصیام کما کتب علی الذین من قبلکم لعلکم تتقون ای مؤمنانو پر تاسو باندې روژه فرض سوی ده کله څنګه چې یوازې پر تاسو باندې نه ده فرض سوی بلکې ستاسو سمخ کې چې کوم امتونه راغلي دي پر هغو باندې هم دا روژه فرض نو دا د روژې حکم هغه دا د اسلام په ارکانو کې یو رکن دی او د دین نیول فرض دی او که یو انسان دا نه ونیسي د دې دوه حالتونه دي یا خو به دی د دې انکار کوي چې دا فرض نه ده نو دا په دې باندې انسان د اسلام د دایرې څخه خارجیږي او د ده حکم د مرتد دی مرتد دا خبره موږ اورو چې یو انسان باندې مرتد حکم اوسي دې مطلب دا دی چې دی که مړ سي
د مسلمانانو په مقبره کې به نه ښخېږي، د ده تدفین به نه کېږي، د ده ته به غسل نه ورکول کېږي، بلکې د ده لاش به راخیستل کېږي او غورځول کېږي. او دغسې که چېرې دی د هغه د فرضیت اقرار خو کوي، خو صرف دا وایي چې د سستي او د کاهلي او د دې د وجې سره زه دا نه نیسم، نو دا غټه ګناه ده، ډېره عظیمه ګناه ده، په کبایر ذنوب کې د دې شمار کېږي. مولانا صاحب محترم، دا خو صحیح ده چې روژه همدغه ده او الله تعالی فرض کړی په دې امت باندې، د دې دپاره خو معلوم شرطونه وي، څوک روژه نیولی شي، څوک یې نشي نیولی. دغه شرطونه یې کوي راته ووایي چې لکه څه رقم خلک روژه نیولی شي. روژه پر هر مسلمان عاقل بالغ او قادر باندې فرض ده. مطلب دا چې یو څوک مسلمان نه وي پر هغه باندې هغه زموږ دا نه وایي چې ته روژه ونیسي. یعنې لومړی شرط د دې دپاره دا ده چې خامخا به مسلمان وي، مسلمان او په غیر مسلم باندې زموږ دغه نشته چې په روژه خامخا هغه په دې باندې مکلف کړو چې ته روژه ونیسي. دغسې دا به عاقل وي، مطلب عاقل دا چې لیونی به نه وي. او ځینې انسانان هغه بیچارهګانو ته داسې یو بیماري لاحق وي چې هغه په دې باندې نه پوهېږي چې زه په څه باندې مکلف یم، د الله څه امر دی، د رسول الله صلی الله علیه وسلم څه حکم دی، پر دې باندې هم روژه نشته. دغسې قادره به وي، روژه به نیولی شي. اوس ځینې انسانان دي د بیماري د وجې سه هغه روژه نشي نیولی، سفر د وجې سه نشي نیولی. او دغسې ځینې ښځې د هغه د محواري بیماري چې پر راځي هغه د وجې سه هغه نشي نیولی. دا انسانان هم په دې باندې نه دي مکلفه چې دا به روژه نیسي. یا دارنګه چې مسلمان هم وي، عاقل هم وي، بالغ هم وي، خو بلکې د دې د جسمي کیفیت دې ته نه جوړ چې روژه ونیسي، لکه الله تعالی همداسې کمزوری پاتې کړی وي، په روژې نیولو سره ورته ضرر رسېږي، نو هغوی هم نشي کولی چې روژه ونیسي. فرض دغسې بالغ به وي، بالغ دا چې یا به مطلب د 15 کال ته رسېدلی او یا به د مطلب د بلوغت کم شروط دي هغه پکې وي، او ماشومان هم نیولی شي. بلکې صحابه کرام رضوان الله علیهم اجمعین د دې به دغه دا طریقه به دا وه چې ماشومان به دې امر کوله چې تاسو هم روژه نیسي، دې دپاره چې دوی ورسره عادت شي، خو هغو ته ثواب میلاویږي. که نه ونیسي هغو ته مطلب ګناه یې ورباندې نشته. بلکل، جزاک الله خیرا. شیخ صاحب، د روژې دپاره مهم شرطونه خو مو ویل چې بس دا ده چې کله یو سړی روژه نیسي، د روژې لپاره خو نیت لازمي دی چې یو سړی به نیت کوي. اگر که دا په خوله باندې ویل نه دي، خو دغه نیت د کوم وخت نه کیږي؟ څه وخت به نیت شروع کوي چې تر څو روژه ونیسي؟ نیت کول په هر عبادت کې هغه ضروري، او نیت چې هغه خو د زړه سره تعلق لري. د روژې په باب کې په دې باره کې مستقل حدیث راغلی دی، د ابو هريره رضی الله عنه حدیث دی، رسول الله صلی الله علیه وسلم وفرمایل چې لا یصوم الا من اجمع الصيام قبل الفجر. د هغه انسان روژه نسته کم انسان چې د سهار د اذان سره د لمانځه اذان سره مخکې د روژې نیت ونه کړي. دې د وجې سه د روژې په ابتدا کې دا کم وخت چې میاشت را داخله شي، نو په اول د اول شپې کې د دې روژې نیت کول دا ضروري او فرض دی چې سبا د روژې میاشت را داخلیږي او زه دا روژه نیسم. نو په اوس دلته دوې خبرې دي. د علما کرامو رضوان الله علیهم اجمعین دا یو اختلافي مسله ده چې هایا د هر شپې کې د دې نیت کول ضروري دي، که د میاشتې په ابتدا کې دا یو نیت وسي هغه د ټولو میاشتې لپاره کافي دی. راجح قول په دې کې دا دی چې د میاشتې په ابتدا کې په اوله شپه کې انسان دا نیت وکړي چې زه د سبا څخه د رمضان مبارک ته روژو ابتدا کوم او دا نیسم، نو دا د ټولو میاشتې لپاره کافي دی. الا دا په یو صورت کې هغه دا چې انسان د روژې په مابینس کې هغه په سفر باندې ولاړ شي او د څو روژې اخري، سفر د وجې سه یا د بیماري د وجې سه یا د یو بل عذر شرعي د وجې سه، نو بیا چې کوم وخت دی دوه مواد روژې نیسي، نو بیا به دی نیت بیا به بل نیت ورته کوي. دا یعنې د فرضي روژې دپاره لازمي ده چې د بیګانه به ورته نیت کوي. همدارنګه د نفلي روژې دپاره خو به لازمي نه وي که نه چې د بیګانه نیت وکړي، ځکه د نبي کریم صلی الله علیه وسلم یو مشهور حدیث دی چې ورځ کور ته راغی، د ورځ وه سهر نه وروسته وخت، تپوس یې وکړ چې کور کې څه شته، نو بیبیانو ورته وویل چې نه
خونشته نبی صلی الله علیه و سلم زما روجه ده معلومی کیده چریکه دغه د شپې د خوانه نیت کول دا صرف فرضی روجه کیده او د نفلی روجه هغه د ورځې نه هم نیت کولای شي بیا بالکل د دې وجهه یعنی دا کوم حدیث دی دا فرضی روجه په باره کې راغلی حدیث عبد الله ابن عمر رضی الله عنه چې ما بیان دا کوم حدیث اشاره وکړل حديث أم المؤمنين عائشة رضي الله عنها دا سي مسلم كذي شي رسول الله صلى الله عليه وسلم يورز رالي أو ويول شي آية دا خوراك دا باري وشي ستا دا ورزي نو عائشة رضي الله عنها ورتا فرمائي شي يا ونبي عليه السلام ورتا فرمائي شي إذن أنا صائم نو زاد روجين يتكو دي سدا مع الميجي قلتاش إشارة وكرة شي نفلي روجو دا بارا دا شرط نستا چه خامه خامه ده سعار سمخ که و انسان نیت ارده که بلکه ده ورزی پا آره ایسا که تا نیت ارده که ولی سه بشرت ده ده چه تا پا آغا ورز بانی خوراک نی کرد خوراک هم چشاک ده نی کرد ده سهر منزن ورز سه سهر داخل دون ورز تا خوراک نی کرد خوراک نی کرد او ده سه ده حدیث و عجیبه فایده دام را وزی ده حدیث ده عائشه رضی الله عنها چه رسول الله صلی الله علیه و سلم سرد ده چه ده نبی و خاتم النبيين و د ټول انبیاء او امام د دې سره سره د د پکور کې بزنی وخت خوراک او د شرط لپاره شی بلکې په دې باب کې ام المؤمنین عائشه رضی الله عنها دا فرمایي چې وای زنی وخت په یو میاشت او دوی میاشتې پر لپسې موږ په کور کې ور نه بلې دي نو هغه صحابي ورته فرمایي چې يا خالتي غالبا عبد الله بن الزبير رضي الله عنه اورته فرمائي استاس خوراك بسو نو عائشه رضي الله عنها اورته فرمائي الاسودان وب او خرما دا بس مش خوراك نو وس مش بدي ما شرك يقولوا چې الله رب العالمين پر موږ تاسو باندې سونه احسانات ډیر کم د شکرونو چې پاره کې د خوراک ته پاره شي نه نو موږ د دې انبیاو خصوصا د رسول الله صلی الله علیه وسلم د ژوند مطالعه وکړو چې هغه سره باندې څونه سختې تیرې شوي دي د هغه د سختیو سره سره دوی روژې هم نیولې صدقات یې هم ورکوله د فقیرانو مسکینانو سره احسان وکړل مولانا صاحب خبر مسایل خو ډېر دي خوندکې خو زموږ حلقه لنډه ده زه مهمې یو دوه پوښتنې درنه کوم یو پوښتنه دا ده چې کله نا کله د رادیو دلاري یا د تلویزیون دلاري من اذان وورو یا د سحر اذان چې ور باندې روجه نیول بندیږي یا د ماخام اذان چې روجه ور باندې ماتيږي ایا دا صحیح ده په دې باندې څوک روجه ماتيږي او بالکل صحیح ده خو په دې یو شرط باندې چې دا رادیو معتمد دی مطلب دا چې د دې د سحر د وخت را داخلي دوه اهتمام کوي ذمہداري د ذمہداری احساس هغه سره ورسره نو په دې باندې بالکل څوک روژه هغه نیولای هم سي او ماتولای هم سي د پېشمي په وخت کې موږ د ریډیو سره اذان واورو یا د مسجد سره واورو نو په دې وخت کې په کار ده چې فورا انسان خپل خوراک او څښاک هغه بند کړي یا دغه سي د افطاري په وخت کې د ماښام اذان هغه موږ د دغه سره واورو ریډیو سره واورو یا د مسجد سره واورو بدی باندې مو روزه ما تواله شیخ یو بل مسله در رمضان د میشت په داخله درو دی وخت کې خلکو سره ډیر مشکلات وی کنه د په څه باندې موږ پیژن چې وست رمضان میشت داخله شو د دې لپاره مهم دغه څه دی چې کومو پیژن رمضان میشت داخله شو په دوه شانو باندې رمضان مبارک میشت را داخلي شي یو پر رؤیت باندې چې یا انسان خپل وویني یا بل څوک وویني او بقاعده اعلان وسی یو دادی چې سو کې ویني دغه شهادت نس قبول دا ځانته مستقله مسله ده هغه حالت کې به نه نسی انسان خو چې پر نیولو باندې په چې د رمضان مبارک میاشته ولیدل سي په لیدلو باندې رؤیت باندې رمضان میاشته را داخلي شي دوم صورت دا کله دا کال چې هغه واقع سو چې د شعبان په نیوشتمه باندې میاشت نه ولیدل شو نو په دا صورت کې به د شعبان د شمه هغه به هم
روژه نه نیول کیږي مطلب د شعبان میاشته به دیش پوره کیږي دیش به پوره کیږي او په د دې بعد چې کوم اول تاریخ راځي په هغه باندې به د روژه ای نو خلاصه داس ولا چې یا د میاشتې په لیدلو باندې یا د شعبان په دیش پوره کېدو باندې چې دیش پوره سي نو بیا د روژه میاشته رمضان مبارک میاشته را داخلي شي په دې ځای کې مولانا صاحب د خلکو سوې اشکال لکه د سکل میاشت خلکو داسې فکر کوو چې اوله روژه ولیدله د ماښام د افطاري وخت کې چې لکه میاشت ډېره غټه ښکارېدله داسې فکر یې کوو که موږ یوه روژه خوړلې نو حال دا چې لکه د نبي کریم صلی الله علیه وسلم موږ د هغه د سنتو پیروي کوو او هغه وایي چې صومو لرؤیته و افطروا لرؤیته د میاشت کوم ولیدله نو روژه ونیسئ او کله چې اخرنۍ روژه وي د عید الفطر دپاره هغه دپاره هم دا شرط ده چې میاشت به ووینئ نو بیا به همدغه نه وروسته روژه ختمیږي او اختر یا د شوال میاشت به شروع کیږي همدارنګه فإن غم علیکم فأکملوا عدة شعبان 30 لکه نبي کریم صلی الله علیه وسلم چې څنګه وایي که چېرته میاشت ونلیدل شوه د یو کوم ضرورت د وجې نه یا وریځ وه یا همدارنګه باد و باران و یا نور داسې یو څه د هغو چې لکه د میاشت لیدل ناممکنه وو نو بیا به دیرش ورځې پوره کوئ نو دا که بیا میاشت غټه ښکاري که وړه ښکاري موږ د نبي صلی الله علیه وسلم د سنتو پیروي کړې په هغه پسې موږ تللي یو او دا چې بیا نبي صلی الله علیه وسلم یو بل حدیث کوي چې الشهر هکذا و هکذا میاشت داسې هم کېدای شي داسې هم کېدای شي مطلب دا چې اشاره باندې وویل چې لکه د نهشت هم کېدای شي او د دیرش هم کېدای شي نو دا د نبي کریم صلی الله علیه وسلم د سنتو پیروي موږ کوو الله تعالی تاسو ته اجر درکړي په اخر کې صرف یو خبر اضافه کوم دا کال ماشاءالله ښه خبره دا وشوله چې اسلامي ټوله دنیا کې په یوه ورځ باندې رمضان مبارک میاشت شروع شول نو دا په دې باندې به موږ نیک پالي هم کوو او نیک شګون به هم کوو چې انشاءالله امت و خیر و خواته روان دي او انشاءالله را روان وخت کې به داسې یو اتفاق و اتحاد یو ماحول به راځي چې په هغه باندې به په هغه کې به امت ټوله یو جوړېږي او یو کېږي به انشاءالله جزاکم الله خیرا زمونږ سره مولانا صاحب احسان الله ساجد په استودیو کې د نن ورځ په اسلامي پروګرام کې موږ ته د روژې مهم مسایل بیان کړل الله رب العالمین دې هغه ته اجر ورکړي او موږ او تاسو ته دې د روژې د صحیح نیولو توفیق راکړي وصلی الله وسلم علی خیر خلق محمد وعلی آله وصحبه اجمعین مبارک دی مسلمان دا رمضان مبارک سلوی احسان دل سبحان دا رمضان مبارک